ته مې خدای زه دې بنده یم شهادت کړم. ته مې خدای زه دې بنده یم شهادت کړم. ډېر مجرم یم چې د غیرو محبت کړم. توره شپه کې سورمیږې خاورو کې ګورې، زه بنده د ستا په ځمکه ضلالت کړم. داسې ګند وجود چې راوړې ګل صدا ته، داسې ګند وجود چې راوړې ګل صدا ته، سرې سکروټې به دې ړنګې په صورت کړم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قدرمن نن موجود یم د بانی او د کارک په باونډري باندې ولګي او تویي په آشه د یو قبر سره موجود یم. دغه قبر چې دا د قبر خاون چې دا هغه حافظ ګل سادات خان مرحوم رحمت الله علیه نوم یې دا. زه نن فخر محسوسوم چې دا له روغله یم چې د بانی په ډوګ باندې او د بانی په مځکه باندې یو داسې صوفي شاعر پیدا شو او یو داسې عظیم ولی الله پیدا شو او هغه نن په دغه قبر شه موجود ده. او اول خو افسوس یا کوم چې هاي افسوس چې مش په زندگی شه سره لیدلی و، خو به هر حال تیرا نو دو دنیا خدا سے دو چې فانی درده سیک وی ارسی او سیک وی زنسی نو اغه نه بعد یا کا په دغه حالات شامش سره مندل کړل او د عشق او د عبرت نه ډکه شاعري هغه زه غواړم چې د تعارف تو سره وشي، د بانی قوم سره تعارف وشي، د بانی خلک وپېژني او هغه د شاعري وپېژني، د اشعار وپېژني او د په اشعار چې کوم سبق ته هغه وپېژني. نن په ولګي په کلی شي د مریدون مو سره موجود دي او د اشعار او شاعري مو سره موجود دي. ارسی د په باره شوي صفات پښتنه کوي. شاه السلام علیکم اجي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. شاه حافظ ګل سادات خان مرحوم رحمت الله علیه د په باره شه داسې مختصر تعارف چې مش خلک ته پاته ولګي چې یاره دا چې مش سترګې نه پټو د سړی سیکو. حافظ ګل سادات مرحوم دا د ولګي په کلیک شه پیدا شوی و. نو د دې 5-6 سال عمر و چې دای د سترګې نه محروم شو. نو الله پاک دته د زړه رڼا ورکړه. نو د زړه د رڼا په باب باندې یعنی دای انتهایی د بچونه سره چې سکول ته د انتهایی یعنی ذهن نشین او الله پاک د دماغ ډیر تیز پیدا کړی. نو دغه وجنه د پلور د غا وکړه مشوره وکړه چې یعنی دا بچینا یو علم ته او یو قرآن د زده کی په دې باب باندې یعنی د اسلامی مدرسه ته ولوجه بانی ته. نو چې د کله اورته قرآن وی حفظ یک نو د استاد هنه بناو. نو د استاد یې داغه په ایټم ش ویای کنه چې استاد ویل چې کیم سو د ارویدل نو هغه د داسې ذهن نشین کړل چې بیا د ته د ویلې حاجت نه و چې د ومنه پښتنه کړی و. نو الله پاک د ته په زر وخت قرآن نصیب کو د هغه سرا سرا بیا الله پاک د ته د نبی علیه الصلاۃ والسلام په پیرا زندگی باندې الله پاک دیږي پرانا باندې د قرآن تفسیر نصیب کو. نو الله پاک به د ته یو لوی معجزه ورکړه چې هغه یو داسې کلام و چې الله رب العزت د ته د خپل ثنا او د محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم یعنی صفاتینه نصیب کړل. هغه د په اشعار کې بیانوله. نو په دې پورې یو غدر تک چې نبی علیه الصلاۃ والسلام لکه سرنګ د الله رب العزت ثنا یې د پسکش بیان کړه په اشعار کې داست محمد مصطفی نه دای سویای ما د خدای په ذات قسم د محمد پیدا ستا پروي ادم د محمد. ما د خدای په ذات قسم د محمد پیدا ستا پروي ادم د محمد. دا سکل وی چې زوی د پلار بباشي یو پستا د رب کرم د محمد. نو اخر یو مقطع در تک چې ګل صدت چې پستا درود او سلام نکړي، ګل صدت چې پستا درود او سلام نکړي حد یې نشته دومره ګرم د محمد. نو ماشاءالله د حافظ صاحب اشعار چې کیم دي نو زه دا وایم چې نن د معرفت نه ډک دي، لوی د حکمت نه ډک دي. الله رب العزت یو ولی و خو افسوس چې دای پټ و. خو نن د شکر رسول به دی
الله رب العزت ته د عمر برکتی کی دای غوندې خلق چې نن ودا خړه خوره ته روغلل او د ده په زړه کښې دا جذبات پیدا شول چې د یوه فقیر، د یوه پیر، د یوه ولی یو داسې چې د خلک نه پټ چې هغه د چا نه په دعا کښې پوته نشي او د ده د اشعار نه هغه خلک فایده حاصله کی. لکه موس یو شعر وکړه چې د اجل بله چنوي د مزیانو نه مې کسه ای نبی زما د نورو بلګانو نه مې کسه یو الله خو مې الله دې ته مې نائب المولا یې ابراهیم یې که خلیل او نبی ته حبیب الله یې که نکیر منکر اجیز کړم شنیرانو نه مې کسه ای نبی زما د نورو بلګانو نه مې کسه. نو ماشاءالله د حافظ صاحب هر یو شعر چې کسې یو بل شعر شویی چې تابعدار یم ما منل قرآن ستا دی چې د وایم رب دغه احسان ستا دی د څلور وړه کتابه صحیفې هم د معلومه ده چې وړه فرمان ستا دی زه چې وګورم د ځمکې نه اسمان ته عجیبه د قدرتونو نشان ستا دی تا د خاورو نه څه ښکلی تصویر جوړ کړو د ادم جوړښت زیروح ته عیان ستا دی ګل صدد به بله کومه کیسه وکړي چې د اوس یې چلوم د زبان ستا دی. ماشاءالله ماشاءالله سبحان الله. اچھا د حافظ صاحب په باره کې موږ دا پته نه وکړله چې دای په کوم وخت کې تېر شوی ده، ایسلنډ تېر شوی ده. دای 1937 لکه په یو غږ کښې ورور ویایي صوبیدار صاحب چې سن 1935 پیدا شوه او دلته چې کوم موجوده لیکلی نو سن 1937 تا یې 1937 او هغې نه بعد وفات شوه په 2005 کې په 2005 کې د لسمې میاشتې په 7 تاریخ باندې د جمعې ورځ وه. لکه په شعر کې د یو شعر کې ویلي وي چې زه ګل صدت ستا په صفت کې که روح مې لاړ په دې ساعت کې زه ګل صدت ستا په صفت کې که روح مې لاړ په دې ساعت کې دروند ګل صدت چې فرشتې یې میزان طول بولي پار مې بیا سفینه ده. نو الله رب العزت د ته مرګ څرنګه نصیب که په دې نه مخکې یو شکر رسول به یې زه یو قیمتي دوه لفظي نه که مخکې نه پیسه نو د نه چا پوښتنه کړې وه چې حافظ صاحب موږ ته خو چا اطلاع راکړې وه چې مړ دی نو د دا الفاظ په خپل قلم په خپل زبان باندې کړي وي چې زه چې کله دنیا د مخ نه څه د مځکه وړنجېږي زلزله وشي او هر چا ته پته ولګي چې حافظ ګل صدت دنیا د مخ نه لوړه. نو په 2005 په 7 تاریخ د جمعې په ورځ باندې مازدیګر جامع مسجد والیګۍ شه د لمینځ وکړه په جامع باندې نو د هغې نرکیش د کونک شه کښېناست یو بچي پوښتنه وکړه چې رژې سختې دي نو په دې باره کښې د ابراهیم علیه السلام له واقعه ورته وخوسته چې قرآن پاک آیات یې وویه د هغې تفسیر ده که نو په دې ټیم شه د تکلیف روغی او ډایرکټ د الله رب العزت سره یې کانټیکټ شو نو د دې دنیا نه رخصت وکړه او دای چې کله دلته سبو په 8 تاریخ باندې جنازه کېدله یعنی د جنازه 8:30 بجې داسې زلزله وشوه چې هر بچای هر نوجوان هر ښځه هر بوډا یعنی د مځکې په مخ باندې مخکې اډوانس ته قدم نشه کړی د هغې زلزلې نه. نو حافظ صاحب د دنیا نه په 2005 د لسمې میاشتې په 9 تاریخ باندې مازدیګر ټیم دنیا نه رخصت کړی دی 8:30 بجې. لوی عالم لوی علما لوی حافظ تدریس الحلق لوی کلی خو ډېر انتهایی د په قبر باندې لوی یعنی انتهایی خلک په هغې ټیم کې ډېر درد محسوس که خو افسوس چې نن موږ وایي چې د باندې خلک ته دی په دعا کښې او د کلم نه خلک فایده واخلي او د دعا کتابي نه دي. اولی کتاب یې دی درد عشق او دوام کتاب یې دی کلیات نو د دعا کتابي نه دي په دا کښې په یوه کښې دي 501 غالبا په کلیات کې اشعار او په دې بل شي چې 312 دي غالبا خو افسوس ته د مجاز خزانه ډیره ورکه شوې ده ویلې چې په هغې ټیم کې تعلیم یافته خلک داسې ونه نو دې وجې نه د خزانه ورکدو د مجاز خو مجاز یو مجاز کې شکر رسول بھائی چې په چمکړه اولی اواز د مینې په چمکړه اولی اواز د مینې بیا جوړېږه متیره مکراز د مینې
اول ځان ته ګوره پس له هغو بل ته لګوا د هر سړي انداز د مینې یو پتنګ به دست په شمع عاشق نه وي لکه زه چې یم عاشق په ساز د مینې هغې کس ته خدای د تا نه مخ په څنګ کړي چې هر څوک وي په لمن بالماز د مینې طوفان راولې هغو خلکو په حق کې څوک چې ما بولي شریر غماز د مینې دا دولت یې د ځان سکت شه ګل صده ته څوک چې ما نه پې اخلي باز د مینې لکه د مجاز په فن شه ماشاءالله د ډېر صوفیانه کلام و د مجاز په فن شه چې ډېر صوفیانه کلام یې و آیا د هر یو لفظ معتبر و د هر یو فن معتبر و شکر رسول به یقینا خبره تک دا زبیا فرست چانس تای میډیا ته نه يرغلای خو زه دا خلک ته وایم چې اې د مو پښتنې ورینه لږ رويشي روشي صوفیانه کلام ته روشي صوفیانه زندگی ته روشي پرېږدئ د ابد زندگی پرېږدئ د هغه زندگی پرېږدئ داسې خلک موریدون جوړ شئ چې الله او د الله نبی در نه روزي شي او د الله و بنګون ته نږدې شئ نو دې وجې نه زه یو څو مقطع په غږ شي درته که ترنم شي چې زه د حافظ ګل صدات مرحوم شاگرد یم مرید یې یم د قرآن کریم لوی عظیم کتاب شاگرد یې یم او د ترنم لږ سخت و او د ترنمو د چنکه د بې کلاهه په مخصوص کوله نو مو سره و اکثر کله کله په دې شی باندې دای ګیله منده خو زه یو څو مقطع په ترنم شه درته که یوه موقع به وي چې نام به د مرده شي خدای خبر د ګور کفن بچې پیدا شي د اجل نقشه هیچا قتل نه دای آبادی که په ځنګل باندې قضا شي دا دنیا غربت که هر څومره وي تیر شي خوار خغا د ایمان نه چې ګدا شي په اول جهان کې ځای د کروندې شتای په دویم جهان کې کله کرونده شي په اول جهان کې ځای د کروندې شته په دویم جهان کې کله کرونده شي ګل صدات ویل بهل ته زړه ته درشي او چې د تیره کله سر پشتا خود باشي دستا د پاکې مین لیونیان درغلل دستا د پاکې مین لیونیان درغلل او سینې چې مات یې نه کړې امتیان درغلل امتیان درغلل مینا دې لمبې کړي عاشقان چې پې ونسوځې تیزه جلوه پټه کړه خوبان چې پې ونسوځې حسن چې غوسه نه کړې اسمان چې پې ونسوځې غږ که ورته ړنګه ماري ځان درغلل او سینې چې مات یې نه کړې امتیان درغلل نوره خو په ژبه کې طاقت د ګل صدت نشته پاسلیدو نه پورته مې طاقت سته دا صفت نشته نوره مې په مخ کې دی نه عقل کې همت نشته نور په ما نه پورته همتیان درغلل او سینې چې مات یې نه کړې امتیان درغلل او سینې چې مات یې نه کړې امتیان درغلل لکه ماشاءالله د حافظ صاحب که زه او شکر رسول به یې د اوس نه وخته شي تر سبا پورې د ده په موضوع او د ده په خوږولي او د ده په ویل باندې زه نه ستړیږم او نه ستړی شو خو افسوس کې مرادو نو ډېرې خبرې نشي کولی نو بس په چند الفاظ کښې د حافظ صاحب څه پہچان شکر رسول به یې دیر کی نو الله رب العزت ته دته په دوه وړه جهانه
داسې مرتبه او داسې قوي مدافعات ور نصیب کی او دی خدمت په بدل شي د الله رب العزت د جنت الفردوس مقام ور کی لکه ټول ملګری چې د څومره ملګری ویلوړ دي دا نن د حافظ ګل صدت مرحوم په بریک شدي نو الله رب العزت ته په ژوندونه د دی کامیابی نصیب کی او په هغه دنیا د الله رب العزت دی ته جنت الفردوس اعلی مقام ور کی. بس قدرمنې دغه پروګرام تاسو وکړه او چې حکیم حاجي صاحب په تفصیل سره تاسو په پی کړل په اشعار په ژبه شیا او د نثر په ژبه شیا د ګل صدات خان مرحوم رحمت الله علیه او برشه د میش دغه تارتاک مقصد دغه ده چې میش باندې خلک دغه ولی الله او پېژني او دغه صوفي شاعر او پېژني او د سره مینا شریک او د سره عقیدت شریک او د کلام پیدو کو د کلام تیر کو پابند زون پی کو او د خپل دنیا او آخرت شو. او کدی حافظ ګل صدت مرحوم کتابینا نو د دوه وړه کتابینا په ډومل شه بشیر احمد سره ملویږي او دا کتاب د عقیده او ان شاء الله د پورو د ژوندۍ مخشه یو لوی سبق حاصل شي او ان شاء الله هغه د کامیابی وي. د بشیر احمد سیکتا دا فوټو سټیټ ولري ډومل شه د چوک شه او شکر رسول بای امو په دې موضوع شه دا ارزو دای چې د حافظ ګل صدت باندې لکه سرنګ په عبدالرحمن بابا باندې چې عرف رحمان بابا په پېښور شه د ای مازار دی چې بچی بچی په خله باندې دیږي کلام او دیږي یاد دی نو د مو د خواهشات دي چې په حافظ ګل صدات مرحوم رحمت الله باندې نو داسې مزار جوړ شي چې هغه لکه څرنګه په عبدالرحمن بابا باندې دی حافظ صاحب په یوه قلم شه لکه د دنیا په برک شه چې وخت بدلیږي را بدلیږي داسې زر زر لکه پاڼه چې رپیږي داسې زر زر هر یو بوټی چې د خاورو په کمر وي په اسانه راغورځېږي داسې زر زر لکه خاورو کې چې اوبرخي بیا نه وي په هر چا ژوندون تېرېږي داسې زر زر ګل صدت چې جاپان ټیپونه جوړ کړل ستا شعرونه به زړېږي داسې زر زر زه دنیا ته څه خوشحالي وکړه زه مال دولت ته څه خوشحالي وکړه چې حافظ صاحب څه وایي چې په هر چا باندې ژوند د سترګې په ځیر شه دی د سترګې په پړاک شه دی نو مختصر زندگی دو د مخوږې ورینه قیمتي کوي خپل مال او دولت په دا زوی ولګوي چې سبو په دې دنیا او په دنیا د هغې قیمت تاسو ته ادا کیږي او د هغې بدل لازمي ملویږي خو ان شاء الله یو ټیم یو وخت زر تر زر والله رولي چې د حافظ ګل صدت مرحوم چې هغه د شکر رسول بی میډیا او د زړه په لوی طاقت باندې په محبت باندې چې نن دی و دا خړه خوره ترغلی ان شاء الله الله پاک روشن کوي او الله د دی روشن کی واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.